صدر پېښور پراپرټي اسوسییشن پېښور او اتورایز ډیلر اے سی 2 نوشهرا. زه نن اے سی ته راغلم، زه د رحمان بابا الاټی ته او د کرنل خوشحال خان خټک الاټی ته مبارکباد ورکوم. دا زه ودرېدلم دا په رحمان بابا کې پنځم مالې کور سټارټ دی، مخکې کانال یو جوړ ده، افینش دی، بل کانال جوړیږي او دا پنج مالې دا دی. وګوره ډانچه روانه ده په رحمان بابا کې، دا روډونه وګوره، دا کارپیټ دی، شاته هم ټول روډونه کارپیټ شو، آبادۍ له خلک راغلل. او هغه وګوره هغه نظر کې تاسو ته راځي، دا په خوشحال خان خټک کې دغه کوم شروع دی، دا مخامخ خښ ښکاري ډانچه هغه هم ده. دا زمونږ په رحمان بابا کې او خوشحال خان خټک پوزیشن ته ریډي دي. که څوک کور جوړی او د هغه باندې انسټالمنټ پاتې، د پوزیشن پیسې دې جمع کړي او باقي کار دې سټارټ کړي. دا لکه مطلب ده، دا تاسو ته مخامخ ته روډونه پکې کارپیټ شو، بوټي ورته ولګېدل او اوس دې کې نور خلک را روان دي. اوس په نور ډیولپمنټ کې نن زموږ کرنل صاحب سره میټینګ خو یو کرنل صاحب نو زموږ په 11 تاریخ باندې میټینګ دی. اوس په رحمان بابا کې جمعات پارک او مارکیټ او دلته پارک جمعات او مارکیټ په خوشحال خان خټک کې دا به اوس موږ ته کوي ټیم به راکوي، ټینډر به کوي او هغې نه بعد دې ته چې کوم روډ راغلی دی هغې دپاره او په دې 11 تاریخ کې به موږ تاسو ته چې کومې فیصلی وشي هغه به ستاسو د فیدې دپاره وي او انشاءالله هغه به د دې ټاون د آبادکارۍ دپاره وي او د ټاون دپاره به ډېره فایده وي. نو انشاءالله بیا به ملاقات کوو په 11 تاریخ باندې، تر 11 په تاریخه پورې دا ډېره ده. نن مې تاسو ته وښول چې دلته یو هلته کور شروع، یو دلته او هلته پکې کانال هم جوړ دی، یو کانال شروع دی، یو پکې کمرشل رحمان بابا کې کمرشل ومرلې ډانچه وخته ګری سټرکچر تیار شو، دفتر ته مخامخ رس پر رس آبادي را روانه ده او پر رحمان بابا کې 85 کسانو 500 ملو نقشې پاس کړې دي. دا اپډیټ والی تر راتلونکي زیارت پورې انشاءالله. الله په امان، شپه په خیر او الله تعالی ستاسو زموږ حامی او ناصر شي.